اسلام علیکم د پی ٹی وی نېشنل په خبر ګرانو کتونکو روغ جوړ آباد او خوشاله سه ډاکټر گلزار جلال استاذ په خدمت کې حاضر دی امید دی چې استاذ وختونه به په خیر تیريږي ګرانو کتونکو نن زمنګ چ کم په پروګرام کې زمنګ معلوماته نو نظم مملکي او نثر مملکي د نظم نه مراد دا دي چې شاعر هم دي او ادیب هم دي او بیا تحقیق چي دي يا سيړنه هغه سره هم تعلق لري نن منګه سره د منګه خوش قسمت دي د منګه ډېر محترم معلم ما خاغلي اسمت سوراني صاحب استودیو کې موجود دي منګه تا هرکلی وایو ډېر ميره بخښنه شکريا جي ا سوراني صاحب ډېر مننه تاسو منګه وخرګ شکريا جي او بیا څنګه چې ماده سوي چې تاسو نثر او مليکي او نظم مته شاعری م کوه او نثر هم لکې همداسې دی او دوړلم تقریبا یو شان ساتلې دی بالکل ښه نو اول خو بدو چې ساته تعلق بنو سره دی بالکل جی ښه جی زم ما تعلق دی بنو سره نو بنو کې خو مختلفه قب일리 دي ګنه جی بالکل جی مختلف چې کم زموږ په دې د والي سبب دړه چې کم دي نو موږ په کوم باندې چې کم دي په داخله وزیر یو ها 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 بیا د سرانو علاقه چې کم ا دا د داد بیا زم ما د

خا نقد ثرانی دا علاقه نوم ده دا کدا دا قابل نوم ده دځي علاقه نوم ده ها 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 سنانی دا یو علاقه دا په بنو کې دا دا په بنو کې خاص بنو کې کنه بالکل جی خاص بنو ها ها او ډیره مشوره علاقه ده جی ها ها او تاريخي اولو سلام ډیره یاد ده ها ها نو ثرانی سپ کوم بنو ته ګورو ګرانه نو دا بنو دا خټه کې دا خوله زرخه ده ډیره جی دا ادب په لحاظ دا ادب بالکل جی ډیره زړه خلي دا خدای بخله ګلنر بیگم بالکل جی وچي بونو سره تالو بالکل بونو سرهاو بیا غازي سیال سیب دي متوله کري شي سیب دي جي خه جي ها ماستر جمال سیب دي ولياياز اتر سیب دي جي خه جي دا عمر کاياز قائل سي دي پروفيسور دا نظم او نثر دواره لکي بالکل دواره لکي جي ها ها او <coughs> مولانا عبد <بیدولا> الله مجبور سیبو خجی <coughs> ا سونانی غم ډیر قابلیت شخصیت ورشوي تحقیق په اوهاله سال خجی ها او <coughs> غی ډیر کار کړي د پښتو ادب د پار هم هم <coughs> دغه سي زمونږه نور چکم دا وسني کوم دوره زمونږه هم سر کسان دي <coughs> <coughs> نو پاري کې د کار کې چې یوي د احساس ډېر خوله شاعر د غزل په شاعرۍ کې چې کومه تصویرونه جوړي ایمیجز چې موږ دغه دغه د احساس ته ځنې ته مونږ چې هغه رومانتسيزم وایو زنه رومانس وایو نو هغه ډوړو دغه چې کوم دی هکړه داکر دی او هغه خوله طریقې سره کی هغه موجود دی او لکه ډیر لوي صلاحیت ولالي نو دا دا ټول مشران کشران جي دي جي جي نو دا دې کې تاسو کم کم خلکو سره مل شوې وي یا دا غوې بارے کتاب لیکلي لک دي سره خو زيات تر شي کم دي غازي سیال سیب سره الله دی وبخي ها ماته ولا کوم سیال سیب هم دي شاعرمو او ادیبو مو دي کچغه ناول ناول نه لیکلي دي افساني لیکلي دي ا داسې سره رامي هم لیکلی دی خو غلا چا چې ویني او دی او ها او رامي هم لیکلی دی رامي هم لیکلی دی ها جی ها او داسې رامي لیکلی دی نو دغه غیچ غی باندې مکارم کړو ما په خوده شته کم زماده پختو وحدت د لپاره کالم هغه کالم کې ما د دې ذکر کړی دی غازی خیال بالکل د خدماتو ذکر میکړي ها جی تله راغلی چې ما سره شوه دي ما سره راتلو به پیښور ته خه جي نو ما سره به خامخار بیت وږي دغه سي متولاک ورشي سپ شو زیات تر اسلام اباد کې وږي خه جي نو دغه زموږه ډیر زیات وی او نو والته لیک به کو لیک به کوږي او د غزل په اړه بالکل جی بینو سره وی بالکل جی کومه دا ویو چې څنګه چې حمزه بابا په خپل په یو شعر کې د خپل متعلق ځان متعلق ویلو چې زما د پرز د مرګ نه پس پم 2500 کال زما عمر ینه زمون <مضوع> په ژوند دی نو زه دا ویل شم چې د بونو په حواله سره د غزل چې مونږ <مضوع> ذکر کوو خو د واغې کې سره فیرس چې کم دي نو هغه مته <مضوع> ولا کول شي سبا هغه چې کم د غزل معیار ساتلی ونه هغه معیار داسې معیار او چې هغه معیار ته تر نن تاریخه پورې سو کو نه رسیدل او لکه غزل غزل د غزل په هغه کې چې حمزا او به دغه متعلق ویلو کمانه چا رستو خ غزل لیکلې دی او خ غزل گو ورته زویم نوغه متول کړي ده دا هدا ټول نغټ بالکل جی حمزه بابا پیشنوی دی یا ډېره ګټ خبره ده او د دې گوای چې کم د رحمان بیتاب سه ور کړی ولای دا ها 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 نو دا دی کی چې کم شاعرانه دیبان ډېر شوی دی او غي باره کتاب کې ملک کړي بالکل جی هغه کې ما ذکر کړي دی ډېرو کسان وو سو زمایو سو کتابونه نایاب دي یوته چاپ شي وي تر سو پوري ها جی نوای کی چې کم نایاب کتابونه دینایکه ماده د ډیر زیات ذکر دا کړی شاله په چاپ شي د براتینګي غیر مطبوعه دي خو د پای کې ماده دي د خدمات په اړولې سره دا ما چې کوم کالمونه چاپ شي وي دي مزامین په دی باندې <تصفح> نو دا غن ان شاء الله یو کتابي شکل غی لول کوم خو نو بیا نوور د دې ذکر شي کوم دین دی وآبا املګرو تداغي د زیارت کم کړې خدماتي د نورم دي ته پټاګه شي دا خو جیو د بنو سره چې د کوم شاعرانو ادیبانو جی ټول نه بلکې موږ سیات کړل کنه ډېر ډېر لیست دی او ډېر غدي ډېر جات نمونه دي کنه جی جی اوس به دل را شو اسمت سورانی صاحب چې تاسو پخپله د شعر او شاعرې یا د نثر او نو دا ته جو او دا سلسله کله شروع شو یی رځي دغه ډیر وخت نه وخوچي د دې معلوم چې کله ما غزل په اول ځل ویلې وې نو هغه 1980 چې دا پروفیسر داور خان د اوسېب د دوی دوراره وادو خا <king> نو پوهی کی حمزا وبا عموم راغله او صدرات دا غیو خا نو پوه او مشایره او مشایره جواده مشایره نواده مشایره خوشالیک نو دورخان دوسه ماته ویرو چتا سو برازي او نو ما ویری رجمه خو په داسټیج باندې او داخل کو مخک شاعرانو بیا د بابا دابا دنا او جی نو ما ویل چې داس ستر شخصیتونه رازي نو ماته نه ته بخامه خراز نو غریب یا یو خدای و چې غوپی نو دا داور خان دا اوس څه د څنګه په تواجدوی لیک کې غنک نه نو غریب بس دې زموږ یو بل ته مخامخ کور دی ها ها نو دم ردی خبره ده او بل او چې کلی کې چې تاسو د وادم مشاعره ونپای کې و ما پتلنوم کې کله کله مزل ویل نو هغه داغه خوشي و اس رحمان بابا مشارکې و ما پتلنوم کې غزل ویلو ها ها پتر هلي کلی شي وی کلامونه نو هغه داور خان سی بل تاسو به خامخره ده نو باس هغه زین بیا موږ ستاسو وایي چې دا روانوږي شهريم دغه بیا ما د شعرای خپل کتاب شي کم دي نو هغه زخمونه شونډه پرانستي خاجه نو جی دا لومبي کتاب دا زم ماړون کتاب او جی زخمونه شونډه پرانستي دዚ زم ما د یو غزل د یو شعر نه خا خصي شوی نومه اګه ټایټل تاسکه او جی د ورکهم د اوسې پخپل لاغه نوم دغه ولا خوښ کړو دا چې سوي به په هوا غانو <coughs> کې <کی> خورشه <بیده> وي <coughs> دا د کوم مایندز رښمون شونډ پرانیست دا غنه <coughs> <داقنه نوم coughs> <داقنه> دا غنه دا <coughs> او دغه نومي خوښ کو بیا غي پسې ما کوشش د کول د ورخند اوسې بو سلامونه با ناسته واده سي هميش خليل سي بسر نو اس قدرت او وړتیا موږ قدرتې کارو فترتي ما شو دي د اګولو چې ما د نسل طرف ته لکړې کوشش وکي پاملرنه خو او پاغي کې شوورو چونه دا د شعرانه بالکل جوړو به کتاب شعري صحیح نو بیا جي ما کوشش دا کو تذکرې یو لیکل در با پلانډه د شاعرانو هم هم نو واغي کې ما تقریبا اوښته ا اسمت سوراني سي کثره زیات دي جي جي داسې بو ګورې چې تاسو ګرانو کتون کو د اسمت سوراني سي کتابونه کول نا خو چکم من سره موجود دین او اغا تاسو ورانه کو نو دا کتاب نوم او بیا چې د کیسه دي نو دا مختصر غندکه او موږ تاسو مت سرانی سی ابوي چې اغا د نظم دي او کده نثر دي د لومبي کتاب دي نو دا د اردو کتاب دي پښتو ناول تحقیقي او تنقيدي جائزه نو اسمت سورانی سه ابدا اردو کې دا کتاب بالکل جیدا ډاکټر انیف خلیل سه په پښتو کې لیکلو او ترجمه کړې چې ما اردو ته دي خاطه تاسو بیا په اردو کې به تا واره دا دا ګرانو کتون کو تاسو ګر شیشه دی وښینه پښتو ناول تحقیقي او تنقيدي جايزه نو دا د حنیف خلیل صاحب په پښتو کې بالکل جی پښتو کې تاسو په اردو کې جی جی دا په ناول باندې د په پښتو کې په ناول باندې ډومبه تحقیق وکړي ډاکټر حنیف خلیل صاحب کړو ها جی نو ما کوشش دا وکړ چې دا اردو تزوښ بارم ها او نو دا بیا جی ما پوښتنه نو دا بیا تاسو کولای چې اپ کولی جی دا جی تقریبا د 2000 خا شل 14 نن له خوشو 2014 15 کی جی دا مطلب چې پندش پکاله کیږي پندش پکاله کیږي دا بل ګران کوتون کو د من سره موجود دي زما ګمیل ما خاغله اسمت سورانی صاحب پختو ادب او لنډه نو دا دی وخت تاسو کو ششتا استخاره شي ا سړانیسب دا د سباره کې دي د جديد ارباب لنډه د سیمه چې څومره شاعرانو خو پختو ادب مرو... او لنډه او جی او خا نو لنډه آو... خو یو زماني لږ د لفظه غابله تم لنډه او کنه هغه خو دا ده لکه خدا د ارباب لنډه خبره د ارباب, آرباب لنډه خبره دا. دا, دا خا, خبر دا. خا. نو دغه ما د ارباب لنډه شاعرانو کوشش کړی دي چې څومره شاعرانو اسه منګه خو کال چې خبرې کوي کنه ارباب لنډه خپره نوم دي خا منګه ام چې خبرې کوي لنډه ته ځو کنه نو ما په داګه دا باندې راځسته دي نو البته هغه چې کوم شي بالکل جی هغه کوم کوم شاعرانه دي زورونه منه بتاسمه منه درته یادت فيه ها جی ډیر داسې خووش پهتا شاعران مصابيت کړو ها خو پدې کې شریفي دا ټول تاسو راغون کړو دا ټول ما راغون کړو ها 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 بالکل پدې باندې بیا مقدمه چې د دورخان د وسې بولي کله خو پخپله او پخپله مقدمه مې کلي دا دا غو ذکر مې پکې شامل دا غو ذکر مې پکې شامل لږه چې بالکل بالکل او ترجمان ډیر کړل دا منه چې کوم دی نغار باپ داتولا خان او باپ ودور سیبو ها جی ارباب رشید هم ارباب ودور سیب د پاکستان رادیو کې جو ها عيد داوود او جا اوست یادونه افسانه افسانی ښه حدا د ارباب سره کلام نه او یو د اوچ خان رامچوانو هغه دغوي ما خیال لې چې بیگم سپلیکل وکړه بیگم ای داوود اه نه هغه چی غبله ده ها او هغه د دیوالانه د جی غبلل دي غبلل دي عبد الوکیل نو دوتچه و دوتچه کوم دي دا غي دا ها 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 نو دا ارباب ودوت سیب کې دي نو دا غي شاعري شاعري دي ها غي شاعري او دا غي کې دغه یو ډېر غټ لوي یاد نه د غزل دی که نه غزل دي جي دا ما دسل قرار راشه ها خدام خدام دا غي ها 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 نو ما کوشش کړی دغه نمونه می دغه کری قازي ته ولا ذکر ما پدې کې کړی خه جي او چې دا غي تعلق دا هوټل غره کړو دا خو سیاله نه دا کړی بالکل جي دا غي متعلق معلومات کول او غي پلو پلووان عزیزان سره ملایوېدل بار بار ورته دغه 300 10000 ته د کل دړي ګران کاروږي د ریسرچ کاروږي ریسرچ کاروږي ها ها نو بسامه دغه کړې وو پکې بیانور دا زموږ کمزلمي ملګری دغه وخت سره او سني دور پور راله کړی او ټول پکې تقریبا د شپې ته نه زیات او جی او شپې ته نه زیات شهران شهران او دیبان بالکل جی دا مالا چې هغه دغه تعلق ارباب لنډه سره ارباب لنډه سره جی خدات سره راغون کړی ټول میراغون کړیو صحیح خ دا بلгранو کتن کو د اسمت سرانی صاحب دا کتاب چ دینه دا د مازولا خان محمد د فن او شخصیت هنداره ګدا تاسو په شیشه ګور نو اسمت سرانی صاحب دا کتاب د سباره کې دي د جی مازولا خان محمد زمونږ صاحب دیوان شاعر تر شوی دي بالکل د رحمان وبا ده مکتب غړی او جی ها جی او نو دا د هغوی په فن او شخصیت باندې ما چې کمی مقاله وی <applause> نو هغه څه داسې مقاله وی چې په دې باندې داون لیکلي موجود <applause> او وي او ځنه داسې وی چې ما دیت کمزما مشران نو هغه ته ما دا وی چې تاسو د مقاله راکې د او د مازوله خان محمد په حواله سلام موضوع چې کومه ورته ورکل چې په دې موضوعاته مقاله پکاره زه غواړم چې په دې باندې تاکید کوشي نو هغه مقاله مې راغونډې کړې او خپل مې پکې مقاله ولیکله او د دې مقدمه چې کومه د نوغا همم د ورخند وسېب لیکلې ده ماذله خان محمد صاحب چې نو هغه د کوټه موسن خان جی د مستجاب محمد خاندان سره تړاو لري او د کوټه موسن خان ٹھیک د دې مسیو جی او دې کوله شاعر دې ماذله خان محمد بالکل جی ها نو د دې دیوان موجودو همش خلصېبد د دې دیوان ترتیب کړو نو بیا ما مزید تحقیق د مقالې را ټولې کړې یغې نو کتاب شي ها نو دا چې دې نو دا مقالې دي د مقالې دي خب خمه خا دا غي چې کم د شاعرای رنګین او غو بغي خلقو د اردو کې شي د اردو شې <تصفح> دا جی دریو جبو کده شیری کړي دا, دا. <تصفح> او جی د پارسې کيم شیری کړي دا د پښتو کيم کړي دا او د اردو کيم کړي دروانه جبو کې او هغه دریو ورو جبو د شاعر چکم دغه نغې د پارما د مقاله کوشش کړو چې دا سي مقاله پدې ولیکلې شي زمو د نن دور چې کوم پهان <تصفح> دي دی محققین دي واغې پېولې او دا بیا تاسو چاپمکه بالکل دا ما چاپ کړئ نو دا کله چاپ شيږي د 2010 کې خا نه دغه وښه ډیرو شو دغه وښه خا نه تقریبا درش کاله دا د درس کاله شو بالکل بیا د شهپانه چې کوم دن واغه اباسینو سبزه سي ها ټیک شول بل دا بل کتاب چې دینو دا د جدید پښتو شورا کی اردو شاعری او جی ګرانو کتونکو د اسمت سورانی څخه ابدا کتاب تا صدې وخت کې پښی شخکاری نو دا, دا, دا اردو کتاب دی او د اردو کتاب په لیکل شي په اردو کې ده او د اغه شاعرانو چې اغه په بنیادي توګه باندې د پښتو شاعرانو د پښتو شاعرانو دي خداغي د اردو شاعرۍ موږ ته د اردو شعري چې لګي کړی دا ډیره کړی دا نو ما کوشش کړی راځي نمونه ژوندۍ پاتې شي په دغه حواله سره خداغي د کلام نمونه مونږ سلاماتونه دي کې تقریبا ثونه کا ثانی دي کې زیات دي کې سو څ کوم سل شاعران ها او در احمان بابا ذکروم پکشت با داسي یو منګت داسي لکه ما خوچ یا غزل یا یو نظم په اردو کې یا د فارسي رنګ داسي هغه کې هغه چې کوم د نوخو د قدیم شاعرانو ها نوداجي جديده تاسو جديده ها اجي ما جديده ما حمزا به باندې وراني ولي ها او حمزا او دا حمزا به اردو شعري دا اردو شعري دي بلک ها بلک اغه خپي او خپل مارکه کی ویلو چې په بنیادي توګه ما خو په اردو شعري کې ښه وې خپي د خپل شعر شاه بچاجي بچاجي داږي په وینا باندې یا داږي په حکم باندې بیا پختو تراله ما بیا پختو کې ولا خدای د دغم د تاهر کلاچو سبجی خه جی, جی. دغم مردو کې شیری کوله خا او خب بیا تاهر کلاچو سب خدای افساني په له ها سره لوې نوم نه دی نه غجیب تاهر افردي دی جی. خا او تاهر کلاچو سبجی دا د تبا حمزا وبا جوندي رحمان ویلو خا شیری شعرې کا غره پکې او واو شایر خا بلبلان بچمن پری دغه خبر شو هه هه چې دا ګونو نه ښسته مخونه همشته خو دا شعر د کلاچې سره تړاو کو او سې دوه زیاتر پاتې شي د د وخت ژوند کې نه غبنکه تیر شویده خو او بنو کې د ادب او د پرمختګ د پارشه د کم خدمات کړې دي ناغاتروسه پورج باندې او دا غی کوم اردو نه شاعری د ناغمدی کې شامل او اغه مې چې پدې کې دا غی او د نورو شاعرانو هم دا د نورو شاعرانو هم دا هم ګران کار دی ډېر ګران کار دی پدې کې اجمل خټک دی دا سې نمونه دي شډیر خلکو ته پاتمه نوې چې دی اردو کې شاعری کړې دا هغه تاسو نمونه هم شامل دي بالکل دا ولا حصہ دا او دویما حصہ ان شاء الله ما د دې دغه کړې دا او بس حالا داسې دي چې او جی ګرانیم ځای نه یو کتاب چاپ کړو پورا کار دي جی ګرانشی جی او د سوشل میډیا سره د کتاب لست هم لږ کم شوي دي بالکل جی ها بل داده چې اوس خو پکې د خدای مربانی د ډاکټر سیتا سمنه خپويږي په دې باندې خپل مو دغه خلکې قابل خلکې نو نن سبا پکې پی ایچ ډی الحمدلله په روان دي خل تحقیق کوي له دې طرفه زیات تر زمون میرمنم <متصفيق> د <دیر> زیات کار کې دی نو دغه د خوشاله خبره ده نو درې له خوشاله خبره ده نو کار پکې روان دی الحمدلله خپل ژمنه موږ مطمئنين یو خلک ادمونه مطمئنين او نو چې تاسو په شانته په شانته یو کلچر لا وسه پوری جوړ شي ونه ده زمکان لا خبره ده دا کلچر نه ده که موږ متصبر کړې دي ان شاء الله سی وخبر راشي چې داخله نه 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 ول نه دا, دا تاسو خو دا وسم ډیر کار کړې دا څلور کتابونه دا یو څلور څلور نه کاغه او دونه اوټ پرنٹ ځاتې بووي کنه او نو ر روان ديخه ها نو ر روان دي ها نو دا خو اسمت سوراني صاحب د کتابونو خبره شو جی سر بیا تاسو د شاعرې په وخت نو د شاعرې سټوډمبه مجموعه اوس د شاعرې سټو کتابونه چاپ دي د شاعرې خو جی په سوال می جی بس ما کويو شعري چاپ کړه دا نه پس جی بس بیا بیا او سر اوټ پرنٹ دا او جی دا او جی نو هغه بسو کتابونه ما سره دلغه خوګه درې ځل چاپ شویلای کتاب ها او جی درې اديشن نه غری اديشن نه داخل غری ها ها او یو خو ما چاپ کړو اول ځل باندې او باقی د نور ملګرو اچھا خوښ شو چې دا کتاب مونږ چاپ کو ها ها نو ډېر ملګرو ځان له خپل لغه ما چاپ کړی ها ها او جی ها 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 نو ظاهره خبر ده چې تاسو هغه چې کم د نثر خبره هغه مونږه لګې لګې وکړې جی جی خو چې د شاعر خبرې شنو بیا د وخت سره سره بالکل جی په شاعرې کې رنگم مزیدار رنگ راځي بیا سوچ بدليږي بیا پاګه کې پختګ راځي او بیا هغه ته مونږه دا شاعرې مختلف دورونو وايي ادوار وايي دا بالکل جی نو خامخا کې تاسو شاعري کوي او خامخا صاحب کتاب یې په شاعرې کې نو زمنګ ګران کتون کې ومه پته مې کسه داسی چې د دې موقع او مناسبت سره ان شاء الله یو دغه باد تویم یو غزل ها متلدا چې چې پکا تو کتو کې یو بلته خندلونه شي چې پکا تو کتو کې یو بلته خندلونه شي خندل اون شي زمنګ د دوارو د آشنا داسی لیدلونه شي زمنګ د دوارو د آشنا داسی لیدلونه شي ډیر ښه او د ته تشبيه خیر د کوم موسم د ګل ورکرما دته تشبيه دته تشبيه خیر د کوم موسم د ګل ورکړما د چا په حسین چټول عمر کې لیکلون شي د چا په حسین چټول عمر کې لیکلون شي عمر ډیر خډیر خپله ډیر شي د امينه نمنم هم اظهار چې په زبان وغوړي د امينه نمنم اظهار چې په زبان وغوړي احساسات ها کیسه چې خپلو کې د سترګو په زمبلو نشي دا بیا وای لګیږي دا مینه نمنم اظهار چې په زبانه وړي کی سچ خپل کې د سترګو په زنبلو نشي سترګو په زنبلو نشي اغا د مینه شاعر نه غړم حساس بنوي اغا د مینه شاعر نه غړم حساس, حساس بنوي ستا په لیدو چې اراده د غزلونه شي ستا په لیدو چې اراده د غزلونه شي دی خو له غزل د ټکي په ګډه سره راغی هغه د مینه شاعر نه غنم حساس بنوي ستا په لیدو چې اراده د غزلونه شي او د شملي قدر په خپل ځای خو ولې دغه هم ده د شملي د شملي قدر په خپل ځای خو ولې دغه هم ده چې سپکه کی صدا احترام چې د چارګلو نشي سپکه سپکه کی صدا استرام چه د چارګول احترام چه د چارګول ډیر خ ډیر خ کول ډیر مدهر چرته چه قدر د ماین نوي د مينې نوي چرته چه قدر د ماین نوي د مينې نوي ډیر خ زما خل. اسمت نه خو بهلته وسیدل نه شي زما اسمت نه خو بهلته وسیدل نه شي ډیر مطلب ډیر مده ده دی ډیر مده ده ډیر خوله ډیر خوله نو سورانی سے تاسو شاعری تاسو نظم تاسو نثر تاسو تحقیق تاسو سیړنه او ان شاء الله چې اساس نور کتابونه برادري ان شاء الله وخت په وخت په ان شاء الله رابطه یې کوي خیر او داغه سبرازه او داخه کلي کلام زموږ د پارا له خوشاله خبره ده چې تاسو سرنن په دې پروگرام کې کی شریک او بل ځای چې تاسو متديره مشران او د استادانو مېرباني دي کینن خبره کوي پاکستان ټلویزیون خود موږ دا د ټولو دي بالکل جی خود موږ دغه ستا او استادانو دغه باغ مهنت دی جی او خواري د یقینا چې نن دا سه مخ ته پراتی دي دا سه غمني ده جی او محبت دي جی او ډېر مننه ستا ته او ان شاء الله چې را به ته وي ګرانو کسان کو ا منګه سره دا منګه ډېر محترم او اسمت سرانی صاحب چې په نظم یعنی په شاعره او په نثر یعنی د ادیب په توګه باندې په دواله باندې خدای پاک ولا یو قدرت ورکړی دي منګه لاس په دعاوي چې خدای پاک ولا دغه صلاحیت چې دی شه د نوروز لې وخبا وخبا دیر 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 وخ په بادي سره مونږ راوي ته کې خيری تاسو و د دې کلام او اداسي په نور مرګري راضي اسمت سوراني صاحب تاسو راتلو ډېر ډېر مننه مننه جی شکريا ډاکټر صاحب الله مخش ګرانو کتون کو هم دې سره زمنګ د پروګرام وخت پايت رسی ډاکټر گلزار جلال تاسو نه رخصتيږي الله پامان